أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د جنوین ایجوکیشن یوټیوب چینل ګرانو لیدونکو او زده کوونکو هیله مند یم چې راته راګرو جوړ به یاستئ. د درسونو په لړۍ کې د سی وي نه بعد زموږ د درسونو د لړۍ نننۍ ویډیو موضوع بیا هم کاور لیټر د سی وي ریلیټډ موضوع دا کاور لیټر څه ته وایي، کاور لیټر کې څه څه شامل وي او څه ډول کاور لیټر باید ولیکو. نو راځئ چې سټارټ واخلو چې نور هم مخکې پوه شو. What is a covering letter? A cover letter is a document sent with your resume to provide additional information on your skill and experience. A cover letter چې دی د یو داسې ډاکومنټ یو سند دی چې د سی وي یا ریزیومي سره یو ځای ملټیپل جوړه لیږل کیږي جاب دپاره. The letter provides detailed information on why you are qualified for the job you are applying for. دغه لیټر کې هر هغه انفارمیشن او ډیټایل برابریږي چې ستاسې دغه خپل ژوند هغوی ته ریپرزنټ کوي چې آیا دغې جاب سره تاسې برابر یاست یا نه یاست. کله چې مثلا تاسو په یو ویبسایټ کې جاب ګورئ نو هغوی په how to apply کې لاندې لیکلي وي چې کوم ریکوایرمنټ باید دغه امپلای ولري او څه موږ د دوی نه غواړو. نو هغې کې لیکلي چې یا سی وي راولېږئ یا ریزیومي راولېږئ یا کاور لیټر د سی وي سره یو ځای راولېږئ. نو هغه کاور لیټر بیا په داسې ډول وي. نو هیڅکله چې دی کاور لیټر باید بې د هغوی د غوښتنې نه بغیر ونه لیږئ. یعنې کله یې چې غوښتی و نو باید بیا کاور لیټر له ریزیومي سره یو ځای ولیږئ. دغه کاور لیټر د دې دپاره استعمالیږي چې تر څو د ستا شخصیت ښه ریپرزنټ وکړي او دغه کاور لیټر ډېر ضروري هم نه دی خو ځینو جابونو کې اوس چې اکثره اعلانېږي نو هغه غوښتل کېږي د سی وي یا ریزیومي سره یو ځای. نو دغه کاور لیټر اکثره اچ آر منیجران د دې دپاره ریکمانډډ کوي چې آیا څوک موږ سره لیواله دي چې زموږ انټرویو ته حاضر دي راشي. دا کاور لیټر بیا ټارګیټډ سی وي سره یو ځای لیکل کېږي تر څو هغه جاب ترلاسه کړي. نو یو څه کار غواړي او هر څوک دې ته دغه نه وي چې هغه کاور لیټر ولیکي او 15 سینټنس ولیکي او هغوی دومره اټراکټ کړي ځان ته یې جذب کړي تر څو دغه جاب هغه ته ورکړي. دا کاور لیټر یو سمپل ډاکومنټ دی چې تر څو دغه کوم امپلایي چې دی دا لیکي خپل شخصیت په باره کې هغه اچ آر منیجر ته یې لیږي تر څو هغه اټراکټ او جذب کړي تر څو دغه جاب دته ورکړي. نو مخکې ځو ټایپس آف کاور لیټر دي. کاور لیټر په دوه ډوله دي، یو اپلیکیشن لیټر دی یو پراسپیکټنګ لیټر دی. ګورو چې اپلیکیشن لیټر څه ته وایي او پراسپیکټنګ لیټر څه ته وایي. اپلیکیشن لیټر چې دی دا اکثره په جاب کې اعلان شوی وي چې موږ سره د ریزیومي سره سره کاور لیټر هم باید راولېږئ او دا په څو سیکشنو باندې تقسیم شوی چې په هیډینګ کې انکلوډ وي نیم او کانټاکټ انفارمیشن. بیا په دویمه برخه کې سپیسیفیک ایډرس د شخصیت هغه باید مشخص وي. په دریمه برخه کې انټروډکشن وي، یعنی دا شارټ انټروډکشن شوی یعنی ډېر لینتي نه وي مثلا چې خسته کن نه وي. او دغه خپل په څلورمه برخه کې خپل شخصیت باید داسې معرفي کړي چې هغه جاب سره ته بالکل ریلیونټ یعنی ورسره ریلیټډ ستا شخصیت سره ریلیټډ جاب دی. او په آخره کې باید تینکس ولیکل شي او داسې یو جذبونکې جمله ولیکل شي تر څو هغه اچ آر منیجر پام ځان ته راواړی او که چېرته په آخره کې یو برېښنایي سیګنیچر یا امضا ولري هغه هم صحیح ده، که نه دا آپشنل ده. دا هم یو د سیمپل اپلیکیشن کاورینګ لیټر یو سیمپل ډاکومنټ دی
چې په اوله برخه کې نوم لیکل کیږي، بیا ایډرس لیکل کیږي، بیا ایمیل، بیا ډېر ضروري دی چې سپټمبر 1 او 2018 دی دا تاریخ ته نوم لیکل شوی دی د هغه کس چې مثلا د تاسې کوم جاب ته اپلای کوئ د هغه کس هغه ارګنایزیشن اچ آر منیجر په اړه باید تاسې انفارمیشن ولرئ هغې اچ آر څوک دی هیومن ریسورس منیجمنټ منیجر څوک دی نو د نوم لیکلی شانلی هیومن ریسورس پوزیشن باندې دی هغه کس د بزنس مکمل ادرس یې لیکلی په چې دا ارګنایزیشن چیرته دی په کوم سیټي کې دی هلته یې لیکلی د هغه د جاب ویکنسي ریفرنس نمبر یې لیکلی او هغه د جاب د ویکنسي نوم یې لیکلی دی بیا مثلا ډیر مستر لی ته دغه لیټر لیکلی I am writing to state my interest in the position of assistant to the director of Good Spring په نامه یو ویکنسي دوی سره خالی ده نو د دغه ویکنسي ریلیټډ یو لیټر لیکلی اټراکټ لیټر چې تر څو هغه اچ آر منیجر مکمل بیهیویر او پام ځان ته راوړی تر څو دا په دغه دنده کې شارټ لیست کړي او انټرویو ته یې وغواړي پراسپیکټنګ لیټر آف انکوایري پراسپیکټنګ لیټر دا چې دی د جاب سره نه وي دا یو داسې لیټر دی چې مثلا د کاورینګ لیټر یو ډول دی د دوه ډولونو څخه یو اپلیکیشن موږ مخکې ویل بل پراسپیکټنګ دی پراسپیکټنګ دا داسې یو لیټر دی چې دا لیکل کېږي د سی وي ریزومي سره یو ځای او یو کمپنۍ یا ارګنایزیشن یو بزنس ته وړل کېږي مخکې د دې نه چې هغوی یو جاب یو ویکنسي اعلان کړي وي نو هغوی ته دا ورکول کېږي چې که چېرته تاسې سره کومه ویکنسي امپټي یا خالي راغله او اعلان شوه نو که په دغه پوزیشن باندې کومه ویکنسي تاسې سره وه نو ما سره بیا ارتباط کولی شئ نو دغه ډول د ځان په اړه ډیټیل انفارمیشن لیکل کېږي تر څو هغه کمپنۍ ته ورکول شي کومې کمپنۍ سره چې تاسې انټرسټ لرئ که چېرته تاسې کوم پوسټ خالي شو نو ما ته بیا کال کولی شئ نو دا د هغې دپاره لیکل کېږي ښه په دې کې هم سکیل ایکسپیرینس هر څه باید لیکل شوي وي هماغسې یې لکه څرنګه چې اپلیکیشن لیټر و دا صرف د بغیر د ویکنسي د اعلان نه دا ورکول کېږي مخکې نه پراسپیکټنګ یو توقع کېږي د هغه کمپنۍ ارګنایزیشن نه چې چېرته تاسې سره کوم جاب بست خالي شو نو ما هایر کوئ یعنې ما سره بیا کانټاکټ وکړئ رابطه را سره وکړئ دا سیم ټو سیم دی هماغسې لیکل کېږي څرنګه چې اپلیکیشن لیټر و مخکې که تاسو کوم کویسچن سجیشن نور کوم آیډیاز لرئ نو ما ته په کمنټ کې ولیکئ زه به انشاءالله په هغوی باندې هم ویډیو